اوس پسې ګرځم را زورک دی ما زړګی چا پسې چېرته تللی دی اوس پسې ګرځم را زورک دی زما زړګی یو چا پسې چېرته تللی دی زما په خیال چې دم ته ضرورت و زما په خیال ملا پسې چېرته تللی دی او مخلص بدبخته مدرسې له نه ځي مخلص جوړې بیا ګناه پسې چېرته تللی السلام علیکم د پښتو نیوز مینوالو نن بیا د رنګین خیالونو په دې پروګرام کې زموږ سره بیا یو څو شخصیات راغونډ شوي دي ډېر خواږه خلک لکه مولوي ساکلم نوراني او دا رقم سلام محمد ګریاني صاحب دی په بل سایډ کې مولوي منیر شمسي دی او دا رقم کریم الله سودایي صاحب را سره موجود دی دا رقم شیخ روزي خان دلسوز را سره موجود دی نو هیله کوو چې له دوی سره ښایسته خواږه او په زړه پورې شعرونه واورو خبرې ورسره وکړو نو په اول انشورات کې ورځمه سلام محمد ګریاني صاحب له سلام محمد ګریاني صاحب ډېر شکریا ادا کوو چې ته موږ ته خپل ټیم راکړې او زموږ د پروګرام را ښایسته کوې او امید لرو چې ته به مطلب چې زموږ د پروګرام څنګه رنګونه ول هغه خوندونه به موږ له تا څخه واخلو نړۍ مننه خدای مو قدر وکړه پنځوستی کار مې درته یوې بې موږ د کوچنۍ زړه غزل ده دا به درته ووایم کاش د رقیب واک در سره مل نه وای نو ښه به وي کاش د رقیب واک در سره مل نه وای نو ښه به وي کاش د رقیب واک در سره مل نه وای نو ښه به وي عشقه چې فراق در سره مل نه وای نو ښه به وي زه به ستړی ستړی ستا په ستړې جستجو نه وم زه به ستړی ستړی ستا په ستړې جستجو نه وم حسن حیاناک در سره مل نه وای نو ښه به وي عشقه چې فراق در سره مل نه وای نو ښه به وي نه به وه سینه د بلبل څیرې په دیدن پسې نه به وه سینه د بلبل څیرې په دیدن پسې نه به وه سینه د بلبل څیرې په دیدن پسې ګله د خار تاک در سره مل نه وای نو ښه به وي نه به وه سینه د بلبل څیرې په دیدن پسې ګله د خار تاک در سره مل نه وای نو ښه به وي عشقه چې فراق در سره مل نه وای نو ښه به وي نه وایه زړګیه ستا پر غولي د دردونو کور نه وایه زړګیه ستا پر غولي د دردونو کور داسې بل هوتاک در سره مل نه وای نو ښه به نه وایه زړګیه ستا پر غولي د دردونو کور داسې بل هوتاک در سره مل نه وای نو ښه به وي عشقه چې فراق در سره مل نه وای نو ښه به وي څه د حجاب رول لوبوي څه له بارخو رنګ وای څه د حجاب رول لوبوي څه له بارخو رنګ وای سور د سالو څاک در سره مل نه وای نو ښه به وي عشقه چې فراق در سره مل نه وای نو ښه به وي کله کله روح د ناترسۍ پر اوږو واړوي کله کله روح د ناترسۍ پر اوږو واړوي مرګه چې اتفاق در سره مل نه وای نو ښه به وي عشقه چې فراق در سره مل نه وای نو ښه به وي مه وایه بې خوده ګریاني شکوه شکوه غزل مه وایه بې خوده ګریاني شکوه شکوه غزل دا فکر بې باک در سره مل نه وای نو ښه به وي عشقه چې فراق در سره مل نه وای نو ښه به وي ګریاني صاحب نور څه مصروفیاتو سره سره د خپله شاعري په حاله ساتي په دغه عمر کې څه مصروفیات لري په زندګي ستړی سړی تقریبا بس لګیا یو زموږ معاشیت خو هم پر زموږ د سیمې معاشیت تباه دی موږ هم پکې ستړي یو روزګار کوو ذمهداري کوو بس د دغه سره سره کله کله قلم و کاغذ هم سره برابر یو شی ولیکو تعلیم مو کړی دی که نه هو الحمدلله تعلیم شته تر میټرک تر لسمه پورې سکول ویلی دی او ښه
چې تر ډېره دیني تعلیم کړی دی. بلې په کلاس پلا کې مو ویلی دیني تعلیم لر بر کړی دی په نورلایي کې، پښین کې، کوټه کې. سبق مو دلته کلاس پلا کې، سکول مو دلته ویلی. ډېره مننه کوو د وخت راکوو. ستا هم مننه.